غږ دی چې او داسې شوي دي او داسې کیږي. دا زما د وطن خونړی رسم دی. ته به وایې لکه چې د حابیل او کابیل د مقتول او قاتل تسلسل هم په مونږ کې دی. او داسې شوي دي او داسې کیږي، هم مې ووجني په خپله هم په ما باندې جړا کا. زما په خوره کې د وینو خوند دی. موږ دې خوا نه دغه خونړی لوبه کوو، موږ د پخوا نه دغه خونړی لوبه کوو. لوبې چا ګټلې نه دي، ځکه چې د دې لوبې ریفري ځان ته نامعلوم وایي. څه تعجب دی، د پښتنو قاتل په معلوم کې اسم نامعلوم دی. زمونږ د قبیلې خلکو ته د پخوا راسې ګمنام سپایان ویلی شي. دا د پښتنو د ژوند کیسه ده. ذلتو کې مارے لوگ فیض لکه چې زمونږ د مرګونو په حق ویلي دي. دیکھ قائم رہے اس گواہی پہ ہم جو تاریخ راہوں پہ مارے گئے. اوس په رڼا ورځ د قانون په میزان کې قتل کیږي. بیا هم هغه قانون ورته سیاسي قتل وایي. د لویو عدالتونو فیصلې سیاسي قتلونه ګرځي، خو د شاهي کلې او د دې وطن د حکومت خانو قتلونه نن هم د واجب القتل په زمره کې راځي. او داسې شوي دي او داسې کیږي. ما بلها شهیدان خاورو ته په دغه غږ او هیله کوز کړي دي چې لکه د پښتو بانګ مې ورته داسې ویلی دی، سبا چې دی زمونږ دی. خو نن او سبا دواړه دروغجنو ختل. نن او سبا د وینو په حمام کې لمبېدلي دي. نن خپل پرون ته کنځل کړي دي سیاسي، سبا یو دروغجن سراب ښکاري او موږ د پښتو په ازار وایو په زنکدن د زبان بند شه، ما ته د ټول عمر دروغ ویلي دي نه. او داسې شوي دي او داسې کیږي. د کابل د اریانه د مقتل نه راواخله د ټول پښتون افغان وطن د لارو کوڅو غرونو او میدانونو انتر د جومات د محراب او منبر نه راواخله د قانون د غیږ پورې پښتون افغان نامعلومه شهید دی، نه مقدمه لري، نه دعوه لري او نه فیصله. لکه چې ټول پښتون افغان ته د بالاحصار په سر د توپ یخله دا دړکه ورکوي نصر من الله وفتح قریب. او موږ وایو وختونه خپل نیولی شو. تپوس کوي زمانه د دور د مغولتیا کې د پښتو ملګري شته. دا باد د زمانې چې موږ چیړي هسې نه ده، دا ګوري چې په مړو ویرو کې سره بسري شته. او داسې شوي دي او داسې کیږي. او زمونږ مرګونه همداسې راځي. اوس د شهادتونو قیمت هم د طبقاتي نظام په شکلي باوردي شهید ځان له قیمت د وفادارۍ بهادرۍ تمغې اعزازات د سرتورسرو پښتنو شهادت د مقتدر ادارو په حادثه ګوري. شهید پکې مشکوک دی او غازي پکې بدنام. پښتون عجیبه جنگ ته دی راوتی په جنجال. او داسې شوي دي او داسې کیږي. نو ځکه ما خپل مرګ ته ووې ای مرګه خاموشي کامي جرم دی. ما په خپل ژوند کې شرم د خاموشۍ غوندې کامي جرم کړی نه دی. نو ځکه تا ته ویم لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظري نه چې ګرځي ګونګټ نیسي باد خوره کیم. ای مرګه زه د ساوند پروف کمرو او ډرینګ رومونو د مزمت سړی نه یم. د میدان د مزاحمت پښتون یم او همیشه مې ویلي دي د کوڅې ګوټ به دې پرېنږدم پرېږدې یمه مغول ته خیبر نیسم. او ای مرګه واوره ما ځان ته همیشه ویلي دي څو دې توان رسي په لوی دریاب کې ګرځه او ویاله کې دې زوال وینم نهنګه. ای مرګه ته راغلې زه دې مړ کړم او زه مړ شوم ستا نه زما هغه ویره ختمه شوه. خو ته څه شوې چې زه نه یم، ته بغیر زما نه څه یې، زما نه بغیر ستا حیثیت چې زه نه یم، نو ته په چا ویره راولې مړ ته شوې که زه. ای مرګه زه به بیا ژوندی کېږم د اسرافیل د شپېلۍ په پوک به راپاسم او ته به مړ شې. مرګه زه ابد یم، ته زما په شان نه یې. ته به په اخره کې داسې مړ شې چې نه به دې نوم نه نشان، نه به دې روب وي، نه دبدبه، نه غرور او نه ویره. ته به نه یې، زه به ژوندی یم، ځکه چې زه ژوند یم، تخلیق یم ابدن ابدا. ته مرګ یې، ته فنا یې، زه فنا یم خو بقا یم. ته د آدم سره د اسمان نه په ځمکه ما پسې راغلې، زه د ځمکې نه اسمان ته تا پسې راغلم. تا په ځمکه مړ کړم، ته به په اسمان کې مړ کېږې، ته به نه ژوندی کېږې. زه به د خاورو نه بیا پاسم، ته به نه یې، زه به نوم لرم د بشر د آدم. مرګه ستا به نوم نی، نه به ستا یری، ته به هېڅ نه چې څنګه دا ټول جهان دا ټول کائنات زما دی، هلته هغه ټول جنتونه د ناز ټالونه دغه هر څه زما دي. ای مرګه اوس وایه ته ابد یې که زه، ته هیبت یې، ته نفرت یې، ویره خطره او قدم په قدم تشویش یې. زه محبت یم، محبت چا وجلی نه دی. زه په ځمکه هم خپل رب ته د ویا میندو نه زیات خوښ یم. زه به هلته هم د مینې استعاره یم، ځکه چې زه د مینې نه پیدا یم، مینه زما نه پیدا ده. مرګه ووایه
زه د دواړو جهانونو ښکلی یم او که نه ای مرګه ما په ټول ژوند هره لحظه رنګین رنګین عذاب کې دا منلي دي چې مرګ راشي بیا به مرګ سره هم لاړ شي چې ژوندی د ژوندو په لاره تلکه